سلام ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې روغ جوړ او صحتمند اوسئ. ګرانو زده کوونکو، بیا هم زه ستاسې د پښتو د ژبې ښوونکی هلال احمد مهرس یم. ګرانو زده کوونکو، زموږ او ستاسې د نن ورځې لوست دی ټولګی دویم لوست دی. ګرانو زده کوونکو، څلورم مخ دی. شاگردان عزیز سلام، امیدوارم که همتان صحتمند و سر حال باشید. شاگردان عزیز، درس امروزی ما است ټولګی، صفحه 4 درس دهم. ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې نه چې نوی درس پیل کړم، یو ځل په تیر لوست باندې رڼا اچوم تر څو تاسو ته تیر لوست نور هم واضح کړم. شاگردان عزیز، قبل از این که درس جدید را آغاز کنم، برای درس گذشته یک مرور میکنیم تا درس گذشته را برای شما یک بار دیگر هم تکرار کنم تا شما بهتر بفهمید. شاگردان عزیز، درس گذشته ما صفحه 3 ټولګی بود. در این درس شاگردان عزیز، چیزی مهمی که هدف ما در این درس بوده هو آموختن 8 حروف سوچه پشتو بود. صداش، شکلش، استعمالش در کلمات. وګورئ ګرانو زده کوونکو، په پښتو کې موږ څو سوچه توري لرو؟ په پښتو کې موږ 8 سوچه توري لرو. هغه 8 سوچه توري کوم یو دي؟ وګورئ، د څ توری دی، د څ ترڅنګ همدارنګه د ز توری دی او همدارنګه د ټ توری دی او بیا د ړ توری دی. همدارنګه ګرانو زده کوونکو، د ګ توری دی او د ښ توری دی، د ډال توری دی او د ن توری دی. ګرانو زده کوونکو، وګورئ، په پښتو کې دغه 8 سوچه توری دي. در زبان پشتو این 8 حروف سوچه هستند. حروف سوچه به چی مانا؟ شاگردان عزیز، به این مانا که این حروف پشتو است. اگر در کدام کلمه این حروف به کار برده شده بود، شما بهتر می‌دانید که این کلمه پشتو است. شاگردان عزیز، کدام کلمه که در او یکی از این 8 حروف شامل باشد، ما به او چی میگیم؟ ما به او کلمه پشتو میگیم. چرا؟ به این خاطر، به این دلیل که در او حرف سوچه پشتو استفاده شده. شاگردان عزیز، ببینین، ما تلفظ این 8 حروف را برای شما میکنم. اول س س س س س، دهم ز ز ز ز، سوم ت. ببینین، یک ت است، یک ت است. ت ت ت. همچنان ببینین دیگه ر ر ر ر، گ گ گ گ، خین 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 خین، دال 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 و نون است. حال شاگردان عزیز، بیایید کلمات را بنویسیم که این حروف به کار برده شده باشد. اوس راستی ګرانو زده کوونکو، داسې کلمې لیکم چې په هغه کې دغه توري په کار وړل شوی وي، یعنی استفاده شوی وي. لکه د س لپاره
د څه شي لپاره؟ د س لپاره ګرانو زده کوونکو زه تاسو ته یو مثال لیکم د س لپاره، لکه سا. همدارنګه د ز لپاره ګرانو زده کوونکو ځان، زاندی. زان معنا خود، ساه معنا چا. به خاطر ز ما دیگه کلمات هم داریم، مثال زوی، بچه، پسر، زوی. به خاطر ت شاگردان از ببینید، به خاطر ت کت. همچنان تال، همچنان بوت. دیگر کلمه هم داریم به خاطر ت که در او کلمه ت شامل باشد. به خاطر ر شاگردان عزیز ببینین روند. روند چی معنا؟ روند معنا نابینا، کور. و همچنان به خاطر گ معنا گیره. گیره معنا ریش. شاگردان عزیز به خاطر خین معنا خار. معنا چی؟ معنا خار. شاگردان عزیز به خاطر دال ببینید، من کلمه براتون می نویسم. به خاطر دال یعنی چی؟ به خاطر دال معنا دنگر. چی؟ دنگر. دنگر معنا لاغر. ببینید دیگه کلمه به خاطر دال معنا دند. آیا دیگه کلمه هم به خاطر دال داریم یا نداریم؟ بله، گود. همچنان به خاطر نون. به خاطر نون همراه ما کدام کلمه است که در او نون شامل باشه؟ مثال منه. چی؟ منه. ببینید من برای شما اینجا منه نوشته میکنم. در منه کدام حرف است؟ در منه حرف نون است. حرف چی؟ حرف نون. شاگردان عزیز شما این کلمات را حال همراهم تکرار کنید. سا، سی، سا. زی، زان. تی، کت. ری، روند. گی، گیره. خین، خار. نون، دنگر. با خاطر دال دنگر یا دند یا گود. با خاطر نون منه. شاگردان عزیز این استفاده حروف خاص پشتو است. شاگردان عزیز همچنان ببینید ما حروف خاص یا مخصوص سوچه پشتو را در پشتو استفاده میکنیم و اگر کدام کلمه که در او حرف سوچه پشتو باشد او را ما کلمه پشتو میگیم. به خاطر که در کلمات فارسی حروف سوچه پشتو استفاده نمی شود. حروف سوچه پشتو حروفی است که او تنها در کلمات پشتو به کار برده می شود. شاگردان عزیز ببینید ما همچنان حال قبل از این که این درس را آغاز کنیم یا قبل از این که به درس سوم برویم، شاگردان عزیز یک بار باز هم براتان متن را میخوانم. ببینین درس دوم ټولګی. زموږ په ټولګي کې نن ګڼه ګوڼه زیاته ده. زموږ د ټولګیوالو شمیر 45 تنو ته رسیږي. نن زموږ په ټولګي کې ازموینه واخیستل شوه، خو اسک او زړور په خپل ازموینه ډاډمن دي. دوی له خپلې ازموینې څخه ډیر خوښ وو. شاگردان عزیز شما باید حروف پشتو را به ترتیب چی کنید؟ حفظ کنید. حروف پشتو را به ترتیب حفظ کنید. شاگردان عزیز همچنان شما متن را که من برایتان خواندم
این متن را حال بعد از من تکرار کنید. ټولګی: زموږ په ټولګي کې نن ګڼه ګوڼه زیاته ده. زموږ د ټولګیوالو شمېر 45 ته رسیږي. نن زموږ په ټولګي کې ازموینه واخیستل شوه، خو اس او زړور په خپل ازموینه ډاډمن دي. دوی له خپلې ازموینې څخه ډېر خوښ وو. ببینید شاگردان عزیز، این بود متن درس دوم ما. شاگردان عزیز، کار خانگی شما نوشتن این متن در کتابچه‌تان 3 بار و همچنان حروف سوچه پشتو را حفظ کنید و به خاطر هر حرف 3 کلمه بنویسید که او شامل حرف سوچه پشتو باشد. شاگردان عزیز، این بود درس امروزتان. امیدوارم که درس امروزی برای شما مفید تمام شده باشد و شما چیزهای خیلی زیاد آموخته باشید. تا درس بعدی، خدا حافظتان. ګرانو زده کوونکو، دا و ستاسې د نن ورځې لوست. په دې هیله چې د نن ورځې لوست تاسو ته ګټور تمام شوی وي او تاسې ډېر څه زده کړی وي. تر بیا درسه پورې تاسې په لوی رب سپارم. ښه ورځ، د خدای په امان.